مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابینې زنوردونکو السلام علیکم په دې لچې خو وخت ولرې درنوردونکو نن د مرغومې شپږمه د جدي شپږمه یعنی دقیقا لنن څخه پوره نه دېرش کاله وړاندې د 1955 کال پر همدې ورځ شوروي ځواکونو له 100 ډېر پر افغانستان یرغل وکړ د ځمکې او د هوا له لارې څخه او په دغه هیواد کې د ببرک کارمل پر مشرۍ حکومت رامنځته کړ. شوروي ځواکونو دلته شاوخوا 10 کاله مقاومت وکړ او بالاخره دې ته اړ شول چې دا وطن پریږدي او ووزي. دې جنګ په میلیونونو افغانان په وینو ولمبول او په میلیونونو نور یې دې ته اړ کړ چې هیواد پریږدي او ګاونډیو هیوادونو د نړۍ یو شمېر زیاتو هیوادونو ته مخه کړي او دا وطن پریږدي او په لکونو افغانان بیا تر ننه پورې د نورو افغانانو د ولو بار یعنی خپل د بدن غړي له لاسه ورکړي دي، مایوب شوي دي. د شوروي ځواکونو له وتو وروسته متاسفانه افغانستان بیا په کورنۍ جګړې ور واوښت او دې کورنۍ جګړې هم خورا زیات زیانونه واړوله، لکه د روسانو د راتګ پر مهال او یا هم د روسانو سره د مقاومت په جهاد په وخت کې. د کورنۍ جګړې دوام او هغه څه چې ګویا په افغانستان کې د سخت دریزۍ او ترهګرۍ پیاوړتیا بلل کیږي د دې لامل شو چې پر افغانستان د شوروي پوځونو له یرغل نه وروسته کابو 19 یا 20 کاله وروسته د نړۍ بل قدرت یعنی امریکا پر افغانستان خپل پوځونه ورنازل کړه، یو ډول یرغل یې وکړ. که څه هم دوی د بن او د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د توافقنامې له مخې ګویا وایي چې موږ افغانستان ته راغلي، خو بیا اکثره د یرغل ګڼي. په ټوله کې نن پر دغو مسایلو بحث لرم چې افغانانو څه ترلاسه کړه. هر کله افغانان ستر قدرتونه یې مات کړي دي، ولې تر ننه پورې بیا افغانانو ښه ورځ نه ده لیدلې؟ که قدرتونه مات شوي دي نو افغانان هم ورسره یو ډول نه یو ډول هر څه یې له لاسه ورکړي. تر ټولو قیمتي شی چې هغه ژوند ده، ډیری افغانانو خپل ژوند له لاسه ورکړی ده او خپل وطن یې کنډواله لیدلی ده. په ټوله کې پر دغو مسایلو بحث لرم. لومړی دا چې افغانان څه ترلاسه کوي یا څه یې ترلاسه کړي دي. دویم دا چې د هغه وخت راتګ د روسانو او د ده وخت د امریکانو راتګ څه توپیرونه سره لري، موږ افغانان څه درس باید واخلو. دا ټول هغه څه دي چې نن یې په بحث کې له خپل درانه میلمه جهادي قماندان ښاغلي اکبرزاده صاحب سره بحث لرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. اکبرزاده صاحب سړی مشي ښه راغلاست. سلامت اوسئ تاسو ته، د تاسو د تلویزیون ټولو لیدونکو ته ښه سهار او السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. تاسو بیا ستړي مشي. لمړی له تاسو اورم که څه په لنډو ټکو راته په لنډو وخت کې راته وایي، دغه لیدلی د سترګو لیدلی حال مو له لیدونکو سره شریک کړئ چې څنګه او په څه ډول روسان راغله او له څه ډول مقاومت سره مخ شو. بالکل، موږ مخکې له دې نه چې په دې تبصره وکړم ټولو هغو شهیدانو ارواحو ته چې د دې وطن د استقلال ازادي د یرغلګرانو په مقابل کې خپلې ګرانې وینې نظرانه کړي دي، احتمال ورنه پاتې شوي دي، د هغې ارواحو ته دعا کوم، الله دې جنت برین ورکړي. او لکه تاسو چې په خپلو خبرو کې ویلي، هغه خلک چې د دې ملت د اوږو بار سوی ده، معلولین دي، هغې ته هم صبر غواړم او الله دې د هر زخم په مقابل کې ورته اجرونه ورکړي. او خصوصا هغو شهیدانو ته چې په محافلو کې د دوی عکسونه نه وي ځوانانده، خو خاص لیله فلا د الله په لاره کې جهاد کړی، الله جل جلاله دې هغې ته ډېرې لوړې مرتبې په جنت کې او په نصیب کې. بالکل، مګر د دې شاهدانو د ظاهرشاه د پادشاهي په وخت کې دا د خلق او د پرچم تنظیمونه دا رسمي تنظیمونه وو، د دوی نشرات او د دوی فعالیتونه تقریبا قانونی بڼه درلودله. او متاسفانه چې اسلامي تحریکونه له یو نوع فشار لاندې وو. همیشه ما د تاسو د میز له لارې نه نور میزو له لارې نه هم ویلي چې
چې د اسلامي کتاب قتل به د روجای لانګیو په هانتون او په عالی تحصیلات او یا په منځري تحصیلات او په موده کې او هغه چپی کتابونه هغه د کمونیزم یا د هغه خراب عقیدی کتابونه دا به هم په بازار کې پلورل کېدل او هم خلکو آزادانه په هانتونونو کې لوستل شوی دا خلکو به خصوصا په دې شو کې زرنگار کې راتل او دلته به جلسی نیولې همدا ببرک کارمل دا نجیب د دې مشران د دې ترکی په شمول باندې مسلمانانو به هم هڅه کوله چې دلته راشي او د خپل ارمانونه خلکو ته بیان کړي په مسلمانانو باندې ډېر فشار په هغه وخت کې ما ته یو خبره په یاد ده کله چې د پل خشتي په جماعت کې د علماو جلسه وه موږ په حربي ښوونځي کې نو سردار ولی په هغه وخت کې د کابل د اتمې فرقې قمندان او مقتدر سړی و کله چې دوی راغلل او د دغې علماو په مقابل کې د عسکرو د قوت او د زور نه استفاده وکړله خلکو به ټوکې کولې وې چې کله به په ښار کې یو څوک د ګیرې او د لونګۍ سره به یې ونیو په دغه ورځ باندې ورته ویلې چې ته ملا یې هغه به ورته ویلې چې د تا پلار ملا ده زه هېڅ ملا نه یم یعنی یو نوع فشار په اسلامي تحریکونو باندې و یو نوع ازادي چپی خلکو ته وه دا قرار قرار بخښنه غواړم د دې باعث و چې دا چپی خلک رشد وکړي رشد دې حد او اندازې ته ورسېدی چې حتی دوی د اردو صف ته داخل شول په اردو کې خلک پیدا کړل په ملکي صفونو کې خلک پیدا کړل نو دومره خبره دا وه چې داود خان د خدای وبخښي د دې اعتماد هم په دغه خلکو باندې چې د دې د لستوري مارانو بلاخره ما لستوري مارانو دای وخور په دوه خلکو باندې هم اعتماد کړی و خو قرار قرار وروسته په اخر وختو کې پوه شو چې زه په یو ډله باندې اعتماد کوم چې هغه په حقیقت کې د دې وطن او زمان دښمنان دي کله چې سعودي عربستان او د ملکونو ته سفر درلود د دې په نظر کې تغییر راغی د دې سره کوم وزیران چې د کمونیستي یا د کمونیزم یا روسي طلبو دا خبرې روسانو ته ورسوله چې بلاخره دا سړي خپل لوری بدل کړی ده باعث دې سو چې د دې باداران د کمونیستانو باداران حکوم کې روسان وسره مرسته حکومت کوي او په دې غریب او عاجز مملکت کې راغله د کودتا لاره نه قدرت ورسله چې تاسو ټول ته ملک ته ټول ته خلکو ته ټول ته پیاد شي د کودتا له ابتدا نه د دې قدرت رسیدو له ابتدا نه اولین ټارګټ اولین هدف د دیني علماو متنافس خلکو سرمایدارانو د قوم او د کلي مشرانو چې دی په نوم د فیوډالیزم باندې په نوم د دی باندې چې دا ملک ده دا سه فرمانونه یو په بل پسې صادر کړ چې هغه د اسلامي روحي سره د افغانستان د خلکو د روحي سره هیڅ سمون نه خور باعث دې سو چې خلک جکسي او په تش لاس باندې مهاجرت وکړي دا امید هیڅ هم نه لري جبران صاحب شي دا سه یو وخت به وي د امریکای په شمول باندې د نورو ملکونو په شمول باندې چې دا سه یو غریب تیکا تیکا په پولوس ملک دی قیام کړی دا او دا به دی کمونیزم په مقابل کې کامیابیږي تر دې وخت پورې لا روسان نور راغلي تحریک هغه حتی ورسېده چې روسان دې ته مجبور شو چې خپل په همدغه ورځ باندې چنل موږ تاسو ناشته او یادوي په دې ورځ باندې حمله وسوله نو زه وایم چې وم دې سوار یو کال مخکې دې روسانو لراتګ نه دې نن بدبختو یو دې سلوختو کالو بدبختو یو ټوله پیلامه ټوله مبدا هغه د کمونیزم د عقیده د خلکو په غاړه باندې ده چې دوی غوښته چې په داس یو اسلامي ملک ته داس یو عقیده راوړي چې هغه زمونږ له عقایدو سره قطعا سمون نه خور بلاخره د ملک دې حال ته ورسو چې نن هم لمونږ نه لاره ورکه ده چې یو مداخله پسې بل مداخله بل مداخله پسې بل مداخله پسلګون خلک زمونږ له وطن لري اکبر صاحب ځینی خلک وایي چې د روسانو راتګ د افغانستان د بدبختۍ او لمړنۍ پیلامنو نه بلکې د کودتا پیل د بدبختۍ پیلامه خو ما هم دا ویل چې مقدمه هم دا د کودتا چانو چې یو کال مخکې د روسانو راتګ نه دی دا تهداب کې خود او په دغه کې به شقیقي وهلې وي او تنگ تنگ پتلونونه به اغوستي او د ملکانو د خانانو
دي سرمایه داران او دي ديني علما او توهين امغه جن شروع سو امغه خلکو چې دي اروپا او ګوباني بار چې کله دي توان مندي و نه درلودل چې د افغانستان مجاهد ملت په مقابل کې ودرېږي ودرسول چنن که سبا مور شپکوي نو خپل بادار ته ورغله او د بادار د ټانکو په سر باندې سپاره راغله هغه وخت چې بیا وسول د پچنداولو کې وسول ال ته په کونړ کې وسول په کراړ کې وسول دا چې بیا په لوګر کې څومره وسول د افغانستان په ګوډ ګوډ کې دا چې په زازو کې څومره شهیدان وسول دا چې تقریبا د افغانستان د هغه وخت شمیره چې 1.5 میلیون شاوخوا زموږ شهیدان تر شاوخوا تر 15 لک تر 1 میلیون پورې زموږ معلول شپږ میلیونه چې د تاریخ د دنیا کې د یو نفوس په تناسب باندې چې وسنجې دومره مهاجرت موجود نه و تر اوسه پورې زموږ تاسو په میلیونو خلک په بهر کې مهاجر دي ته هداب دی کې خود او الله جل جلاله دی او خلکو ته چې د دې عقیدې په خاطر باندې راپورت وسول او د دې مظلوم ملت په مقابل کې ودرېدل او غوښتل چې یو پوچه کمونیستي عقیده دلته پیاده کړي مخامدا دعا کو چې الله دې غیته د دې جزا ورکړي او نور د خدای د ملت د دغه اوس حالت نه هم شي اوسنۍ حالت هم قابل تحمل نه ده قابل د عزم زعم نه ده سړی زغم کی خدای هم دې دغه حالت نه هم په همدغه ورځو کې چې د سولې د روغې جوړې اوازې دي دغه حالت نه مې خدای هم وباسي چې تر څو پورې د پوره استقلالیت چښتم سو د خپل ارادې چښتم سو اراده مو پردې ده تاسو ولیدل رشخندترین انتخابات د دنیا په سطح باندې په دې ملک رشخندترین نظام د دنیا په سطح باندې بی اتفاقترین نظام چې په مګلرو فکر کوم چې د دنیا په یو ګور کې به هم دغه مسایل به هم بس ولرو په ځنګړي توګه دا چې روسانو څو غوښتل او ګرمو بو ته د رسیدو موخه درلودل د افغانستان له ادرس نه سره وشو افغانانو څه تر لاسه کړ یو خدای چې دقیقا مونږ یو ستر قوت مات کړ مون يرغلګرو ته غاخمته اونکي جواب ورکړه او ک قرباني مو ورکړه نو د قرباني په بدل کې ملتونه مو هم آزاد کړ ولیدا چې مونږ څتر لاسه کړ په دې به هم ان شاء الله چې اکبر زاده صاحب سره بس ولرم او اوس مونږ څتر لاسه کولای شو یو ډول همغه سناریو اوس هم د تکرار په حال کې ده همغه د مجاهدینو او د دولت د خبرو اترو مسله اوس د طالب او د حکومت د خبرو اترو مسله او د ثبوت اشکولو یو ډول اوس هم دا ټول هغه څه دي چې ګویا یو ډول سره ربط لري او هغه وخت کې امریکا یو ډول دغه د روسانو د يرغل مخالفت کړی او اوس بیا په لومړیو کې که روسانو ونه کړو وس بیا یو ډول مخالفت کوي د امریکای سره په مخالفت کې دا یو ډول ګډي سناریو پر دې به هم ان شاء الله چې اکبر زاده صاحب تفصیلي ولې تاسو ته غوړم بیا راغورم